خدای دې وکړي چې ښه به یاستئ درې نورو سوتن کلي ته راغلي. دا کلی نو مکمل زلزلې وې جاړ کړی ده. دا ماشوم ماشاءالله پیدل روان دي. دا کلی او دا کلی دا نور کلی دا ټول ویجاړ شوي دي. دلته هېڅوک نشته ده. باران هم راورېږي ځکه دغه ساحه غریزه سایه ده. شېبه وروسته باران شروع ورېږي. جامې مامې او د ماشومانو دپاره. ماشومان چېرې دي؟ هلته خوړ کې دي. خوړ کې دي. او کور نه دی اوس جوړېدی؟ او لږ یو اندازه خراب شوی او بس جګ شوم دا جامې مې. کور وران شوی ده؟ ټول ختم دی. او تاسو کوڅې ته مخې ځئ او دا کلي بیخي ختم دی چې تاسو ته کوم دغه ګنجایش نشته. نه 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 بیخي ګنجایش نشته چې تاسو کلي ته وخېژئ. دا 3000 کوره کلی دی داسې دی او یو دم دې ځای نه درس کېږي هغه ځای نه درس کېږي. کور نه اوړه نشم ایستلی. اوړه همه اوس په همدې ساعت باندې زلزله وشوه. ځمکې لاندې ټکي دي. 15 ټکانه 15 ټکانه شته شي. ګډه وډه 15 دا وګوره دوستان، الله دې په دې باندې رحم وکړي. بیخي په خدای چې ډارېږم، ترس مې زه اخلي، ډېر خطرناک دی. انسان د په منډه درشم وروره. یا الله خیر کړي. خدا وګوره دوستانو، الله دې رحم وکړي. الله دې رحم وکړي. یا الله خیر کړي. څو دقیقې مخکې زلزله وشو، خو بس څه چې د خدای رضا یې صرف ستاسو په خاطر باندې به راوختم چې دا وضعیت وګورئ. صدق بچه صدق. بچیان ماشومان دي چې کوم هغه بس دواړه شهیدان. عمرونه څومره وو؟ یولس کلنې جنۍ 12 کلنه 14 کلنه هلک و. زخمیان لري هغه د ټولو باندې ورحمېږي. درنو دوستانو، خدای دې وکړي چې ښه به یاستئ درې نورو سوتن کلي ته راغلي. دا کلی نو مکمل زلزلې وې جاړ کړی ده، مکمل ختم ده. د دې ځای خلک نو لاندې خیمې درولې دي او څوک روان دي. موږ مخکې هم یو ویډیو فیسبوک کې اپلوډ کړی چې خلک او زنانه او ماشومان دا روان دي ښار ته وځي، خو په لاره کې دوی ته موټر نه میلاویږي. نو پیدل روان دي. دا کلی او دا کلی دا نور کلی دا ټول ویجاړ شوي دي. دلته هېڅوک نشته ده. باران هم راورېږي ځکه دغه ساحه غریزه سایه ده. شېبه وروسته باران شروع ورېږي. نو دا اوس هم ولاړو، یو 2 دقیقې مخکې ټکان وشو. بس الله خیر کړ. د دې کلي خلکو کوم هغه ستونزې کوم مشکلات چې دي هغه نو تر اوسه پورې دوی ته کوم څه په کار چې دي هغه لا نه دي رسېدلي. ځکه چې کوم څه دوی ته په کار دي د خوراکي توکو مشکلات دوی لري هغه تر اوسه پورې دوی ته نه دي رارسېدلي. همداراز ډاکټرانو ته ضرورت ده، نورو همکاري ورته ضرورت ده، هغه لا هېڅ نه دي شوي. نو دغه کاکا اوس هم دغه روان دي. نو چې دوی کوم ځای ته روان دي راځي دوی سره. کاکا چېرته په خبرونه السلام هسې؟ جامې مامې او د ماشومانو دپاره. ماشومان چېرې دي؟ هلته خوړ کې دي. خوړ کې دي. او کور نه دی اوس جوړېدی؟ او لږ یو اندازه خراب شوی او بس جګ شوم دا جامې مې. کور وران شوی ده؟ ټول ختم دی. څوک شهیدان خو نه وو؟ نه شهیدان نه لرو، مالي تلفات لرو. بس الله دې ورحمېږي. ځئ ورشه جامې یوسئ. نو دا خلک دوستانو، وعلیکم السلام، دا خلک دوستانو لاندې خیمې درولې دي
او تر اوسه پورې نو دوی دغلته د خپلو کورونو ته هم چې خېزې ډېره سخته باندې خېزې موږ ته هم اجازه نه راکوله خیر تاسو مخکې چې خدای مو که په تاسو څه ونه شي ځکه زلزلې ټکاونه دي بل خوا باران ده او بل خوا دا کړی ویجاړ پروت ده کاکا ستړی مه شي نوم مبارک دې څه ده زما نوم دري خان دلته اوس فلحال تاسو کوم مشکلات لرئ کوم ستونزې لرئ چې خلک یې واوري ولسونه یې واوري دولت یې واوري مونږ داسې خیمو ته مشکلات لرو چې یو خیمه کې 15 کوره یو ځای شوي 15 کوره سړی ته مناسب نه ده چې 15 کوره یو ځای شي یو خیمه چې هر سړی یو خیمه لري چې ځان ته ووایي او چېرته پټو کې اوسېږي چې ځان ته خیمه وي 15 کوره یو خیمه مناسب نه دی مونږ ته خیمې ضرورت دی او سناسه خوراکي مواد ضرورت دي چې خوراکي مواد موږ ته داسې پاخه مواد ورسیږي لکه ډوډۍ موډۍ دلته تناره ځای نشته دلته لکه لرګي بلولو ځای نشته نور موږ اکثره برخ تیر شوی دی برخ کې موږ ډوډۍ پخولو خو اوس نه کېږي نو کور ته نشو ختلی کور دې غورځېدلی ده او کور مې غورځېدلی دلته څومره کورونه غورځېدلي په دې کلي کې صرف د کلي نوم څه ده د دې کور ستون نوم دی ستون کلي نوم دی او تقریبا چې د کوسر نه نیولې تر بر سره پورې تقریبا 2000 کوره دي 2000 کورو کې ټول یو کور ته دغه دی پاتې بر سر کې 100 کوره پاتې دي او نور ټول کورونه ختم دي اوس اکثره د نور خلک هم ډارېږي لکه د تاسې تاسې هم ډارېږي پاس نه خېږي موږ سړک نه هم ډارېږو سړک ته موږ داسې ختلی چې مثال کوم میلمه یې داسې ووایو چې منډه یا کته لاړ شي یا پورته لاړ شي موږ په دې د خاطر سړک ته ختلی موږ دلته سړک کې هم ایریږو سړک کې میریږو لکه سړک تاسو ولیدله عکس کې هم لیدل کېږي که بار خلک یې هغه هم دغسې ویني چې سړک د بره کورونه دي لاندې کاڼې خطا کېږي او لاندې دیوالونه خطا کېږي سړک کې موږ خفه کېږو چې مثال کوم میلمه یې هغې ته ووایو چې یا زر کوه کته لاړ شي یا پورته لاړ شي کاکا کله چې زلزله وشوله تاسې به پراته ویده به وئ ودو د کلي خلک وختي ویده کېږي 12 بجې وو هغه کې څه وشو 12 بجې کې زلزله وشو ناڅاپه ټکان راغی او تقریبا چې مونږ خدا ورسي چې ماشوم نه خوب بل څوک نه مونږ ماشوم هم نه دی ایستلی وایي جان به ضرور نه به زوی نه لور جان ضرور نه زوی نه لور مونږ خپل ځان مونږ ایستلی دی ماشومان پاتې وو کور او چا کور چې لږ معمولي پاتې شوی دی هغه ژوندی ایستلی دی کوم سړی چې مثال ماشوم یې پاتې شوی دی څه شهیدان هم وشو او څه خلک زخمیان هم وشو او کور کې داسې بد حالات و چې بس داسې حالات د مسلمان باندې خو مه راولي خو کوم کافر باندې مه راولي دا حالات دا ډېر بد حالات اوس هم زلزلې کېږي ټکانونه شته دي که نه اوس هم ټکانونه شته داسې زلزلې بېګا داسې نشم ویلی چې مثال 40 نمبره ټکانونه او هغه ټکانونه چې خدا ورسي چې هغه ټکان د انسان زړه نشو ټینګېدی دوستانو دلته دغه حالات لیدل دا نو ډېر سخت دي دا د انسان د وس نه بهر ده چې دلته دا حالات سړی ګوري دا کورونه ګوري دا خلک ګوري دا ویره ګوري دلته شهیدان شوي دي دلته مرګونه شوي دي دلته اوس هم خلک ډارېږي خپلو کورونو ته نشي تللی دا خلک وایي چې موږ دومره څه لرو چې خلکو ته مېلمستیاګانې ورکوو خو اوس بدبختانه موږ دومره نشو کولی چې د خپلو کورو د پاس وخې جوړ ډارېږو له هرې نه چې خدای مو که بیا ټکان ونه شي کورونه نازک دي او راونه غورځېږي نو هر څه پاتې دي دلته لاندې کږدۍ ولاړې دي تجرونه ولاړ دي خیمې ولاړې دي دا خلک ډېرې مرستې ته ضرورت لري دا خلک خوراکونو ته ضرورت لري د دوی لاسنیوی باید وشي او دې خلکو ته راشي راځئ نو مخکې ځئ نو راسره وګورئ دلته موږ هم دننه کېدی نه شو موږ اوړه نه شو ایستلی موږ چای خدا ورسي کور کې بوره پراته دی میوه پراته دی موږ اوړه نه شو ایستلی چای نه شو ایستلی موږ کور نه یو سامان نه شو ایستلی بوزې مې تړلي دي هغه پسې نشم تللی مال مې تړلي دي هغه مال نشم ایله کولی او تاسو کوڅې ته مه خېږئ او دا کلي بیخي ختم دی چې تاسو ته کوم دغه ګنجایش نشته نه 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 بیخي ګنجایش نشته چې تاسو کلي ته وخېږئ دا 3000 کوره کلی دی داسې دی او یو دم دې ځای نه درس کېږي هغه ځای نه درس کېږي کور نه اوړه نشم ایستلی اوړه یاده اوړه هم هغه نه وتایسن
ما اوس په همدې ساعت باندې زلزله وشوه ځمکې لاندې ټیکې دي 15 ټکانه 15 سلويخ ټکانه شته شي ګډه وړه 15 سلويخ دلته دننه دا وګوره دوستان الله دې په دې باندې رحم وکړي بیخي په خدای چې ډارېږم ترس مې زه ډېر خطرناک دی السلام علیکم کاري صاحب خیر دا وګورئ دوستانو ټولې تیږې دي تاسو خپله فکر وکړئ که د یوه تیږه وغورځېده برابره تیږه هم انسان ده په منډه درشم وروره یا الله خیر کړي دا وګوره دوستانو الله دې رحم وکړي الله دې رحم وکړي یا الله خیر کړي مومن صاحب ته وګوره که نه تباهي کړې نو دوستانو تاسو سره به زه کمره واړو دا وګورئ الله دې رحم وکړي څو دقیقې مخکې زلزله وشو خو بس څه چې د خدای رضی صرف ستاسو په خاطر باندې بره راوختم چې دا وضعیت وګورئ صدق بچه صدق بیا هم ښه راغلاست قدرمنو دوستانو دلته نو په دغه ساحه کې د ډېر کلو خلک راغلي دي او په دغه ځایونو کې خیمې ودرولې تجهیزونه خو نشته ده خو بسترخوانونه ودرولي دي دا کوچني ګلالي ماشومان ګوري دغه ځوانان او مشران دا نو ټول وېرېدلي دي او د وېرې له لاسه یې خپل کورونه پرېښي دي او دلته په دغه بیابان کې پراته دي مولوي صاحب ستاسو نوم مبارک او زما مولوي خیرګل نوم دی د ستن کلی کوم هغه بنیادي ستونزې کومې دي ستاسو چې ولس یې واوري دولت یې واوري او اقدامات وکړي نن پنځم ورځ ده چې جټکې راځي او شدید زلزلې راځي آبادیان یې خراب کړل او یو تعداد خلک شهیدان شول او څه زخمیان شول او دا نور خلک بهر راغلي زموږ چې کوم خواړه دي او لباس دی هر څه بند دي ممکن رسول نشي کړی بهر پراته دي او زمونږ لکه دا وطن چې دی چینی لري اوبه ته خاص ضرورت موږ نه لرو خواړه ضرورت لرو او د ساتنه ضرورت لرو بارانونه چې څه ډول دي لمر نه باران نه دفاع نشي کولی تیوري قریر نه ماشومان یېرېدلي په اوله ورځ او یېرېدلي دي ماشومان ډېر او ډېر بعضې ماشومان چې کوم دی زوپیت ته دا شان زنانه یهود وي ډېر یو هیبت دی او وخت په وخت باندې ډېر تېز جټکې راځي دې کله څومره شهیدان کله خو تقریبا څه دېرش نه زیات شمار رسېدلي دي شهیدان او زخمیان خو بیخي زیات دي ماشومان او زنانان او زنانه دي پکې زخمیان په سپېڅلي دي تیوري لامنا ده نامه ده امجده امجده اوس نور زلزلې نه راځي انشاءالله ښه نور بس قرار انشاءالله ډاډه اوسئ نور ښه خدای مهربانه بس خان ده صرف خان د خوشحالي ته الله مالک ده ښه الله ته دعا کوو چې الله نور د عذابونو نور موږ له سره لرې کړي څه غواړي انشاءالله څه شی د دولت نه دی د خپلو هېوادوالو نه څه شی غواړي څه غواړي خیمې غواړي که نه دوستانو دلته رښتیا هم د خیمو ډېر زیات ضرورت ده ځکه چې دا خلک دلته په دې بیابان تاسې ګورئ پراته دي یو خو دا ده چې د بارانونو مشکل د بل لمر کې هم دا خلک لمر سوځي چې
بل د شپې له خوا نه دلته ساداته زندګان دي لړمان دي ماران دي دغه ځکه دا شین ځای ده دغه ځای مشکل لري نو دولت باید دغه ساحې ته جدي پاملرنه وکړي ولسونه باید هغه خیریه بنسټونه چې خدمتونه یې شروع کړي دي کور یې اباده نو دوی نه جدي غوښتنه دا ده چې دغو ساحو ته هم راورسېږي او دوی هغه ستونزې واوري او دوی ستونزو ته رسېږي څه وایې ته خپله په دې بس مې خپل څه ته وویل نو الله دې رحم وکړي بس ټول نه مې دا هغه دی چې راشي او خپلې مرستې وکړي اوس ما زیاتره وکتل مرستې کړې وې اوبې را روانې کړې وې مړه وه او شوده وې خو داسې شی نه راوړ چې دا یو خپل کې یو بل سره نه خوړل کېده خو داسې یو شی راوړ چې دوی د مشکل حل کړي مطلب سیمونه یې څه ضرورت دی ځکه چې دا کورونه وکته بره ختلي کورونه ویډیوګانې هم کړي هغه هر څه به په خپله بس څوک چې مرسته کوي خپله به ورسوي بس الله دې ټولو باندې رحم وکړي انشاءالله دا ماشومان ته نور زلزلې ختمې شو ښه ډارېږي به نه نور صحیح ده صحیح ده که نه شاباس صحیح ده رمل چیه ده بابا پلار دې څه نومېږي واحد څه شی غواړې خلکو نه څه غواړې هېوادوالو نه څه غواړې څه شی خیمه وایي خیمه غواړم خوراک غواړې خوراک خیمه سرپناه ځای دا هر څه غواړې که نه مکتب وایې مکتب بس انشاءالله مکتب جوړېږي دلته ښه دولت به وکړو دلته مکتب جوړېږي تاسو به درسونه نور راسئ نور به ډارېږئ نه صحیح ده شاباس نو دوستانو دلته دغه حالات هر څه په خپلو سترګو ګورئ زه بیا هم په خیریه بنسټونو په دولت غږ کوم چې دغه ساحې ته ځان راورسوي د دې خلکو مشکلاتو ته رسېدلي بیا هم ښه راغلاست دوستانو د درینور سلطان کلي ته راغلي دلته مو دې ورور سره ولیدله د خپل بچیان له لاسه ورکړي په دغه زلزله کې خپل ماشومان یې له لاسه ورکړي او دی او مېرمن دواړې نو زخمیان دي کاکا ستړی مه سې تاسو په خیر راغلي راغلاست ډېرې باد لره خپې دې دواړه ژوبلې دي دا خپل دواړه ژوبلې او بچیان ماشومان دي چې کوم وو هغه بس دواړه شهیدان عمرونه یې څومره نو یولس کلنې جنې 12 کلنه 14 کلنه هلک خلکو کومکونه را روان کړي تاسو سره رسېدلي دي په دې کې او رسېږي راځي څه شی درته رسېدلي تر اوسه پورې خوراکي دغه یا د نغدې پیسې راځي داسې څه ته ضرورت لري څه شي ته ضرورت لري هغه ووایه موږ ته ضرور لرو چې بس کور بس نړولی دی بس هغه جوړول ضرور سرپناه ځای نشته سر کې موږ فلحال اوسېږو زلزله په وخت کې ته په کور کې وې کور کې او چې زلزلې کله وشوله تاسې وتښتېدې منډه مو کړه څه مو وکړه زه خپله بس زخمي شوی وم چې زما خو بس نه و چې بس د ګاونډي راغی بس زموږ ماشومان وویست ماشومان نه خبر شوې چې او خبر شولم چې او بس تر څو چې وویستل هغه بس مړ شوي دوستانو دا خلک واقعي مرستې ته ضرورت لري هغه خلک معلوم کړي چې څوک د مرستې مستحق دي هغو خلکو سره کومک وکړي نو دا به دغه مرستې دي ته دغه هغه راوړه دغه مرسته سره شوي دا موږ هغه څه ورته چې دې ته ورته ناز د سار نه کلی دغه مرستې نو په دې باندې څه نه کېږي دغسې مستحق خلک چې شهیدان له لاسه ورکړي دلته سړی ناز دی وږې دې ته ورکړي خپې مات دي هغوی لاندې دا خبرې خلاص کړي بیا ته د دوی کورنۍ ماشومان شهیدان شوي دي خپله زخمي ده دغسې خلک چې کورونه نړېدلي دغسې خلک معلوم کړي او کومې بنیادي مرستې چې دي هغه ورته ورسوي دلته موږ وکاته تقریبا اوبه را روانې دي اوبه دلته ښې پرېمانه دي دلته بنیادي مرستو ته ضرورت ده چې دې خلکو ته ورسېږي خوراکي مرستو ته ضرورت ده موږ مخکې هم یادونه په ویډیو کې څو ځل وکړه چې خویندې روانې دي زموږ ستاسې پیدل روانې دي له دې ساحو نه ځي ښار ته له ډار نه له ویرې نه د کلي ته څوک خېژي نه له یېرې نه نو ګاډي نه پیدا کېږي دغه برخو کې بنیادي مرستې پکار دي دغه خلکو لاسنیوی وکړي او صحیح لاسنیوی وکړي او کوم مستحق خلک چې دي هغه وپېژني بس الله تعالی دې اجرونه درکړي دا به دې الله رضا وه الله دې راضي شي بس موږ میدان دې کړي که نه نو خدای تعالی دې موږ تاسو ټول راضي شي چې هغه راضي شو نو موږ راضي یو بغیر له کفر څه ده بس الله دې ورحمېږي بیا هم ښه راغلاست درنو دوستانو همدلته په سلطان کلي کې ولاړ دي دغه کاکا راسره ولاړ ده
دی وایي چې زه هېوادوالو ته پیغام ورکوم او ورته څه وایم نو دی به خپله وایي نوم دې اول واخله او څه چې وایي بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم حسام الدین د ننګرهار ولایت درېمن ولسوالۍ سوتند کلي. زه غواړم چې د هېوادوالو ته نړیوالو ته یو پیغام پرېږدم چې زموږ چې څه ضرورت دی مثال هغه په باره کې خبرې وکړو چې هغه پوه شي زموږ میسج هغو ته ورسېږي. زموږ مثال هر چا چې وسه ده کور ودان اون سره لګیا دي خو ضرورت دا ده چې دا خلک پیاده روان دي دې له وجه روان دي چې دلته سرپناه نه لري دې له خاطره هلته ځي هلته هم سرپناه دغسې نه لري چې څوک خپلوان یو 2 ورځې به تېر کړي بېرته به دې پلو رواني خو دلته د خیمو بندوبست سرپناه بندوبست د لوښي بندوبست د کور سامان بندوبست د نغدي بندوبست د خوراکي توکي بندوبست موږ د هر شي اړتیا لرو. کور ودان چې څه موږ ته وسه یې راوړي لا اوبه دی لا شوده دی مثال مڼې دي مثال دا خبره خو ضرورت زموږ دې شی نه علاوه نور شیانو ته ضرورت لرو چې هغو ته متوجه شي دا زموږ خلک زموږ دوستان دا کټه پلورونه چې څه وسه لري هغه باید دغسې شیان راوړي چې زموږ سرپناه وشي زموږ د لوښي بندوبست وشي زموږ د نغدې بندوبست وشي زموږ د خوراکي توکي بندوبست وشي زموږ د سترنجۍ خیمه. زه یو څه وایم ما مخکې یادونه وکړه چې دا غم یوازې د درینور غم نه ده دا غم یوازې د ګورنر غم نه ده دا د ټول وطن غم ده او انشاءالله څه چې اوس روان دي دغه اولي حکومتونه دي او کرار به نه انشاءالله موږ د الله نه امید لرو تاسو د خدای پاک توفیق درکړي چې تاسو هر کله راشئ موږ سره کومک کوئ تاسو الله مزرونه درکړي الله ستاسو آخرت ښایسته کړي مننه کوو. سلام دی باقي له غم وساتي ډېر انشاءالله. زمون چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږئ له ښکلیو ویډیوګانو څخه خوند واخلئ. له لیدلو مو نړۍ مننه.